Musa Kaleem Hamdard da Namal Pohantun da Nariwal Ariko Zdakun Kema aw da Mutahid Hamdard Zwanano yo khadim da ittefaq da na jurodo pawajaban da riwaj yani walwar akhstal tanan pore uras tarbali ziyad sa wade albata kam sa wane de mush awal yo ittefaq jod ke da United Hamdard Youth ponum yani da Mutahid Hamdard Zwanano ponum ددی د پاره چې موږ داسې ونوړی رواجونه د اتفاق په برکت را ختم کو ددې سره سره نور داسې وبد رواجونه ستا داسې ضرورت ستا چې هغه باید موږ پوره کو دا موږ داسې ایجنډا سټراتیجی ورته جوړه کړې ده چې موږ به هر هغه ځای ته ځانونه رسو دغه مولوی صاحبان او دغه مشران او دا ځوانان به زموږ سره وي کوم ځای کې چې دا رواج مروج وي ځکه چې په هر ځای کې موږ ټول د قومونو مشران او علمان د ځان سره یو ځای نکو دا موږ فیصلې ته نه سو رسولی چونکې دا رواج د ډیرو کولو څخه بدبختانه د ډیر وخت نه مروج دی نو دا وخت نیسي وخت موږ انتظار کوو انشاءالله امید ستا د میډیا څخه چې میډیا به زموږ آواز دا بدرګه کوي او زه خاص طور پر د پاکستان حکومت نه دا غوښتنه کوم چې تاسو دا زموږ آواز چونکې دا د قومونو آواز دی چونکې دا د انسانیت نه خلاف کار دی چونکې دا د اسلامیت نه خلاف کار دی دا آواز تاسو په پارلمان کې بدرګه کوي او دا امید ځینې ساتم د پاکستان د ګورنمنټ څخه چې د دې په حق کې په پارلمان کې یو قانون پاس کړي چې تر څو پورې دا کار زموږ نور هم مضبوط شي او د دې څخه د سرغړونې په صورت باندې قانون ورته یو سزا مقرر کړي چې دا قانون بیا سزا ورته ورکړي دا موږ د تیرو درو کلو څخه چې کله دا ټولنه جوړه کړه یعنی متحد همدرد ځوانان نو یو کال بعد چې کله اتفاق لږ را جوړ سو نو موږ دا کار شروع کړ یعنی دو کال څخه موږ دا کار شروع کړی چې دا کار به موږ ختمو یا به محدود کوو موږ لاهور کې جلسه وکړه په لاهور کې هم ټولو مشرانو او ځوانانو علمانو دا عهد وکړي په ګوتې لګولو دسخط کولو سره به چې موږ به کله هم را روان وخت نه ولور اخلو نه به کله ورکو تر هغه وخت پورې چې دا ولور موږ تر څو پورې یا ختم کړی نه وي یا به محدود کړی نه وي موږ به هر هغه ځای ته ځان رسو چې په کوم ځای کې دا ولور مروج وي او خپل پوره کوشش وکړو چې دا آواز به درګه کو په هر هغه ځای کې او امید ستا چې د قومونو په ملاتړ سره به د علمانو په ملاتړ سره به دا رواج ختمو او تر هغه پورې چې ختم نشي تر هغه پورې موږ دا سلسله روانه ساتو واقعا هم چې دا کله کار چې موږ شروع کړی دی دغه نه بعد بدبختانه سي ولور زیات شوی ده ولور زیات شوی ده چونکې اختلافات ستا داسې یو معاشري کې موږ د آواز بدرګه کوو د آواز اوچتو سیالته په خکه کار کول سره خلک خفه کیږي نو اتفاق موږ ورستر بلې راځاته او آواز ورستر بلې په زیات زویو کې موږ بدرګه کوو نو موږ ستاسو پر روان وخت کې به دا کار موږ فیصلې ته ورسو هغه به شکه کال دو کال درې کال یا پنځه کال نسی خو موږ ستاسو موږ به دا محدود کوو یا به ختم کوو خو فلل بعض خلکو معاف کړم دی ورته ولور خو بعض خلکو زیات کړی هم دی ډیر زیاته مننه